the cell injury definition او causes د دې نه مخکې لیکچر کې پیتالوجي مونږه اولنې ټاپک دی چې موست امپارټنٹ دی او اکثر کوېسچن هم ترې راځي. کوېسچن همداسې راځي عموما چې یاره what is cell injury, write its causes یا write causes of cell injury یا write etiology of cell injury. نو تاسو ته کم از کم چې د سیل انجری ډیفینیشن معلوم وي او د هغې نه علاوه د دې کازز چې کوم دي دا موست امپارټنټ دي. کم از کم د شپږ اووه اته کازز دي چې دا هر یو میډیکل سټوډنټ ته چې سیل د څه وجې نه په سیل کې انفلمیشن راځي یا انجری یا ډیزیز پکې راځي نو هغه مین کازز دي. نور هم ډېر وجوهات دي خو چونکې بکش چې کوم دي او زیات کم کامن کازز دي نو هغه ما تاسو ته څنګه مخکې نه وي. hypoxia, hypo means less, oxia means oxygen. یعنی نارملی هیومن باډي کې یو سیل ته چې اکسیجن رسیږي نو زموږ په بلډ کې نارملی اکسیجن چې کوم کنسنټریشن دی نو دا د 98% نه والا 100% وي یا د 92 نه اباو وي دا سچوریشن وي. اوس کله چې د هیومن باډي او بلډ کې د اکسیجن دا پریشر چې کوم دی دا د 50 نه بیلو شي یا د 60 ته راشي یا د 90 نه ښکته شي نو موږ داسې وایو چې یاره سچوریشن اف اکسیجن چې کوم دی دا ډراپ شو. او کله چې سچوریشن اف اکسیجن چې کله ډراپ کیږي او کمیږي د بلډ کې د اکسیجن لیول هایپوکسیمیا کیږي نو دته موږ بیا هایپوکسیا وایو. هایپوکسیا د بلډ کې د اکسیجن ولې لکه کمیږي وای decrease the amount of oxygen in our blood. زموږ په بلډ کې اکسیجن ولې کمیږي نو د هغې یو مین واټ ریزن دا دی چې هغې ته موږ اسکیمیا وایو. او د اسکیمیا معنی دا ده چې بلډ چې کوم دی فلو هم برابر وي اکسیجن هم په بلډ کې برابر دی خو سم فیکټرز داسې فیکټرز وي چې د هغې د وجې نه بلډ چې کوم دی دا یو ارګن یو ټیشو یو سیل ته چې کوم دی هغه پوره مقدار کې یا نه رسیږي یا ورته مکمل بند وي یا نه رسي. نو اسکیمیا موږ وایو چې lack of carrying capacity of blood due to some factors like for example مثال وایو thrombosis شو embolism شو یا atherosclerosis شو. انشاءالله نیکسٹ کلاسز کې به امبالیزم مونږ وایو ترامبس به مونږ وایو. ترامبس مونږه د بلډ یو کلاټ چې هغه ان اټیچ کلاټ وي انټراواسکولر کلاټ وي په ویسل کې د انډوتیلیم سره اټیچ یو کلاټ کله جوړ شي د بلډ نه هغې ته مونږ ترامبس وایو. دغه شان امبالیزم مونږه ډیټیچ انټراواسکولر کلاټ وي چې بلډ سره مومنټس کوي او سم ټایمز یو ارګن ټیشوز ته بلډ اکسیجن چې کوم دی بند شي. یا ایتیروسکلیروسیس سم ټایمز چې کوم دی د بیډ کولیسټرول د ډیر زیات ایکسیسیو ډیپازیشن د وجې نه هغې د وجې نه چې کوم دی د انډوتیلیم د ویسل چې کوم دننه لینینګ دی په هغې پسې د کولیسټرول یا د فیټس لیول چې کوم دی دا سیوا کې جمع کېدل شروع شي او په رزلټ کې نیروینګ اف ویسل راشي نو د بلډ اکسیجن سپلای چې کومه ده د ایچ بي او 2 سپلای چې کومه سیل ته نو هغه یا مکمل ختم شي یا ډیکریز شي او په رزلټ کې هایپاکسیا وشي. دویم چې کوم مین فیکټر د هایپاکسیا کاز دی نو هغې ته موږ انیمیا وایو. انیمیا یو ډېر براډ ډیزیز دی خو موږ سالډ ډیفینیشن داسې کوو د انیمیا چې کوالټیټیو اور کوانټیټیټیو ډیفیشنسي اف بلډ از کالډ انیمیا. یا د بلډ په کوانټیټي کې کمی راشي یا په کوالټي کې کمی راشي نو په دې دواړه کنډیشن کې څه کېږي ایچ بي او 2 چې کوم دی یعنی آکسي هیموګلوبین چې کوم سیل ته اکسیجن رسیږي هغه کمیږي. کوانټیټیټیو معنی دا ده چې زموږ ستا آر بي سي چې کوم دی یعنی زموږ سره بلیډینګ زموږ د باډي نه وشي آر بي سي زموږ چې کوم دی کم شي
نو دغه کوانټیټي د آر بي سي چې کوم دی کم شي. کوالټي معنی دا چې په بلډ کې چې کوم هیموګلوبین دی د هغې لیول چې کوم دی عام طور باندې چې کوم نارمل په میل کې د 14 نه والا تر د 18 پورې دی، وایل ان فیمیل چې کوم دی د 12 نه د 16 پورې دی. اوس د دې نه چې کوم دی چې کله ښکته راځي یعنی دا 6 ته راکوشي، 7 ته راکوشي، 5 ته راکوشي د ایچ بي لیول، نو موږ دې ته کوالټیټیو انیمیا هم وایو یا کوالټي چې کوم ده د بلډ چې کوم دی دا ډیکریز شي او په رزلټ کې اکسیجن چې کوم دی دا کیرینګ کیپیسټي د کم شي. نو دا د انیمیا دویم یو کاز دی چې دا هم چې کوم دی د سیل انجری کاز جوړیږي، او دریم د کاز چې کوم دی هغه ته موږ کارډیو ریسپایریټری فیلیر وایو. معنا دا ده چې یا ریسپایریټری سیستم هغه سیستم دی چې د دې په ذریعه باندې موږ اکسیجن د اټماسفیر نه اخلو او زموږ لنګز ته هغه اکسیجن راځي، او بیا د لنګز نه دغه اکسیجن چې کوم دی هغه بلډ ته هارت ته ځي او د هارت نه د هارت په ذریعه باندې ټول باډي ته هغه سپلای کیږي. نو فار ایگزامپل ریسپایریټری فیلیر وشو یا په ریسپایریټری ابسټرکشن وشو یا ریسپایریټری ټریک کې سب ډیفیکټ راغی، د هغې د وجې نه اکسیجن چې کوم دی د بهر نه چې کوم دی زموږ لنګز ته نه راځي، نو په دې حالت کې چې کوم دی موږ ته جنرالایز هایپاکسیا کېږي، یعنې په ټول باډي ټیشوز ته په یو ټایم کې اکسیجن کمی راځي. نو دا دریم دا خبره شوه. څلورمه دا خبره ده چې سم ټایمز لنګز برابر دي، اکسیجن هم د لنګز ته برابر راځي، خو هارت ته چې کوم دی اکسیجن چې کوم دی رارسي او د هارت نه اارټا کې څه پرابلم دی یا د اارټیک وال کې څه پرابلم دی، د هارت کې څه ډیفیکټ راغی، فار ایگزامپل هارت فیلیر وشو، لیفټ وینټریکولر فیلیر وشو، یا چې کوم دی بل څه هارت کې څه ډیس آرډر راغی، ډیزیز راغی، نو په هغه صورت کې باډي ته چې کوم دی هارت چې کوم دی اکسیجن ډیمانډ چې کوم دی ټیشو سیل ته نشي پوره کولی، نو دغه وجې نه چې کوم دی هم زموږ ته څه کېږي هایپاکسیا کاز کېږي. نو دا دریم کاز دی چې موږ کارډیو ریسپایریټری فیلیر معنا دا چې یا کارډیک سیستم فیل شي یا ریسپایریټری سیستم فیل شي، نو بیا هم هایپاکسیا کېږي، او داسې هایپاکسیا ته موږ جنرالایز هایپاکسیا وایو چې ټول باډي ټیشوز کې په یو ټایم کې اکسیجن ډیفیشنسي راشي. څلورم د هایپاکسیا چې سیل انجری کوم کاز کوي، لاست کاز دی، دا بل ویډیو دا شارټ کلیپ کې د ویمه زموږ سره هغه د پوایزنینګ اف اکسیډیټیو انزایم. پوایزنینګ اف اکسیډیټیو انزایم به موږ شارټلی داسې وایو چې ان اکټیویشن اف those enzyme which are responsible for reduction and oxidation, especially په مایټوکانډریا کې د موږ ATPs پیدا کیږي. ATPs اډینوساین او ټرای فاسفیټ چې کومه انرژي ده په هغې کې اکسیجن چې کوم دی موست امپارټنټ یو فیګر دی د دغه ATPs د پروډکشن دپاره، او دغه ATPs د سیل دپاره موست امپارټنټ دی. نو اوس کله چې کوم دی په مایټوکانډریا کې یا په سیل کې د کوم د ریډکشن او اکسیډیشن یعنی د اکسیجن او د کاربن ډای اکساید چې کوم ایکسچینج کوي، او دغه شان اکسیجن چې کوم دی هغه په انرژي کې کوم یوز کیږي، هغه انزایم چې کوم دی هغه ان اکټیو شي، یعنی خپل فنکشن پرېږدي د څه کیمیکلز د وجې نه یا د بل داسې څه فیکټرز د وجې نه، نو دغې ته بیا موږ پوایزنینګ اف اکسیډیټیو انزایم وایو یا ان اکټیویشن اف اکسیډیټیو انزایم. او دا هم چې کوم دی د هایپاکسیا یو څلورم نمبر غټ کاز دی. دا څلور داسې کازز دي چې اسکیمیا، انیمیا، کارډیو ریسپایریټری فیلیر یا پوایزنینګ اف اکسیډیټیو انزایم دي څلور حالاتو کې څه کېږي، په دې کې هایپاکسیا کاز کېږي. هایپاکسیا مینز یعنی اکسیجن چې کوم دی دا کمیږي، او کله چې اکسیجن چې کوم دی باډي ټیشوز ته کمیږي، نو په رزلټ کې به څه کېږي سیل کې به چې کوم دی ډیفیکټ راځي، سیل به کوم دی په سیل کې به مسله جوړیږي، سیل کې به یو ډیس آرډر راځي، انفلیمیشن به په سیل کې کېږي یا انجری به پکې کېږي. نو دغه وجې نه د سیل انجری چې کوم پرایم کاز و نو هغه هایپاکسیا دا یو غټ کاز دی چې دا د دې فریمه پورې دا پوره دی. انشاءالله که جوانو نیکسټ کلاسز چې کوم دی هغه چونکې ویډیو زه کوشش کوم چې دا شارټ چې کوم دی تاسو ته شارټ ویډیو اپلوډ کوم، د هغې وجې دا چې تاسو ټایم هم نه ضایع کوي، ستاسو نه ډیټا هم نه خرابېږي. او بل اگین زه بار تاسو ته ریکویسټ هم نشم کولی، خو که دا ویډیو ان کیس تاسو ذهن کې راځي، تاسو ته څه بینیفټس میلاویږي، نو کوشش وکړئ دا ویډیو لایکس کړئ، د خپل ملګرو سره شیر کړئ، او چې څومره تاسو شیر کوئ یا ملګرو سره کوئ، نو تاسو ته به د دې ثواب هم میلاویږي، تاسو ته به فایده وي، سټوډنټانو ته به فایده وي. تھینک یو.
again.